हाँ अहमद मेजन सर रवान करो रघुल जिसम मुझ का माना बाद इस रज मिले वेगा ओ यो फिलिपिनी सर नोस तो पता न पुई दु चिन्नर देगा चिन्नर देगा खबर तो ये दसो विन वो मोता छो उतरे खड़ा रे लोग खबर नहीं هلو انټرنیټ زه محمد عارف امید دې ملګرو ټول بخیو او د ژوند په مزو کې ویو دا وخت ز په ریم آیلند ابو ظبی کې موجود یم اډیکس ټاور کې ملګرو امید دې چې تاسو ټول بسور کیو او شارټ ویلاګ دې بس مو ول جره خپل ملګرو سره زه یو ورډ کې شاندې ویلاګ شیر کوم ځکه چې ویلاګ ډیر کم اپلوډ کوم او مولی دې چې کوم رسنی ویلاګ دی هغه څومره ملګری چې تاسو ټول خوښ کړی دي نو زه تاسو نه ډیر زیات خوشاله یم ډیر زیاته مهرباني چې تاسو مو ویلاګ په خو دل کې موږ یو ملګری دی اډیکس ټاور کې الفا ډیټا کمپنی کې هغه عزتي ارو کار کوي نو موږ هغه سره راغلی یو نو مو ول چې راشه دا بیک گراوند دا ماحول سره شیر کوم دا ټیم کې بریک شي خلک بار راوځي نو ډیر ښه ماحول دی تاسو کتلی شو دا اوبه او دلته کې هوا هم چلیږي یخ یخ موسم داسې چې برابر شوی دی کنه اول خو ډیره سخته ګرمي وه اوس موسم ډیر ښه دی لکه څنګه په کلي کې په وطن کې موسم ډیر یخ دی دلته کې نارمل دی تا اوس چې کله انور لګرځي یعنی میر لګرځي نو خوند کوي اول کې ډیره سخته ګرمي وه او موږ خپل دلته بار راووتو احمد هم ناست نو ډیره مزه یې وکړه او دا مزغه چې کوم دي دا هم فریش شي او بل دا منظر هم ډیر ښکلی دی نو دې وجې نه ما وویل چې تاسو سره هم زه دا شیر کړم دا ګوګشته کې ملګرو دلته کې ډېرې زیاتې دي وګوره یاریږي هم نه په کلي کې خو چې وګورو خلک پسې دایرکټ لنداره واخلي ورته کینیم نه ہاں احمد میں زن سر روان کرو تقبل جسم منز کا مانا بعد اس رز ملے گا نو اس یہ منز اکڑو اور یہ فلپینی سر نوز تو پتا نہ پوئی دو چنر دے گا پتا ہی نہیں لگے گا چنر دے گا خبر تو یہ دسو ہوئی نو موتا چھو ادھرے کھڑا رہی کی لوگ خبر نہیں نو تو بھی بتاوی لیے جی ساڑی خوب آدھو نہ گئی نو زد چی میرا اگلا موتا برو برو گوالا ایک سبل سوئر مول جیسے نا چھتا خزا گئی او پته نه لګیدا مړه چې رښتیا خبرې خو ګیره میره یې کاله کړې او پته لګا اندازه لګیدا چې چې نر ده ملګرو بس دا جوس ته ودا وس رس شي ده سکه غونې کې شه پته لګی نه نو احمد ډېر په شوق راخري روټه نه خوره روټه د چې ته دی ما څه شي دې ټیکاله پر مون شو بس ښه کسه وي ان شاء الله ملګرو بیا به په نیکس ویلوګ کې ملويګو امید دي چې دا ویلوګ به تاسو خوښ شوی کا ویلوګ هم خوښ شوی نو ضرور ما سره خپل رائے کمنټ کې شریک کو او دا چینل هم دې سره سبسکرایب کو ځکه چې زه تاسو لپاره نور هم مزیدار خوري خپلې ویلوګز به ان شاء الله په فیوچر کې راوړم خپل ځان خیال ساتو الله حافظ بای